السلام علیکم. نننی ټاپک زموږ د سیل سایکل په باره کې دی. سیل سایکل څه ته وایي؟ که موږ کوم سیل تیوري چې دا هغه ریکال کړو، رایاد وکړو، نو په هغه کې زموږ سره درې مین پوینټس وو، درې مین خبرې وې دا سیل تیوري، کوم چې میتیاس شولډن او تیودر شوان پیش کړي وه. په هغه کې د ټولو نه اولنۍ خبره دا وه چې څومره لیوینګ ارګانیزمز چې دي هغه د سیل نه راغلي. دغه لیوینګ ارګانیزم به یا د یو سیل نه راغلي، یونیسیلولر به یا به ډېر سیلونه نه راغلي، ملټي سیلولر به. دویمه خبره په هغه کې دا وه چې سیل از د بیسک سټرکچرل اینډ فنکشنل یونټ اف آل لیوینګ ارګانیزم. څومره لیوینګ ارګانیزمز چې دي د هغو کوم بنیادي یونټ چې دی د ژوند او د هغو کوم سټرکچر چې راخ کړی دی، کوم باډي چې راخ کړی د لیوینګ ارګانیزم، د هغو اکایي چې کومه ده هغه سیل دی، یونټي سیل دی. دا سیلونه راجمع شوي او د هغو باډي راخ کړي دي، د هغو ساخت هم ورکړی او سټرکچر ول هم ورکړی او په دې هر یو سیل کې مختلف فنکشن هم کېږي، فنکشنل یونټ هم دی. دریم پوینټ د سیل تیوري زموږ سره دا و چې all cell arise from pre-existing cell. ټول سیلونه د مخکینو موجود سیلونه راځي. د څه په پروسس باندې راځي؟ تھرو سیل ډیویژن. د سیل ډیویژن په پروسس باندې، په ذریعه باندې نوي نوي سیلونه چې دي هغه پیدا کېږي. اوس که دې پوینټ ته موږ سوچ وکړو، all cell arise from pre-existing cell، نوي سیلونه پیدا کېږي د مخکیني موجود سیلونو نه. څنګه پیدا کېږي؟ نو دا یونټ نمبر 5 د کلاس 9 د بایولوژي په بوک کې دا ټول د هغې پوینټ په باره کې دی چې څنګه یو سیل ډیوایډ کېږي او په سیل کې کم کم چینجز راځي. نو سیل سایکل اصل کې وایي څه ته؟ The series of changes or events in a eukaryotic cell that lead to its replication. کوم قسم چینجز په یو سیل کې راځي چې هغه د هغې د ریپلیکیشن سبب وګرځي. ریپلیکیشن اصل کې مونږ وایو څه ته؟ ریپلیکیشن اصل کې وایي ایگزیکټ کاپي رغېدو ته. ایگزیکټ کاپي فارمیشن ته مونږ څه وایو؟ ریپلیکیشن. فار ایگزامپل یو سیل دی، بلکل د هغې نه د هغې په شانتي نوی سیل لغ شي، دې ته مونږ څه وایو؟ ریپلیکیشن. ایگزیکټ کاپي د هغې بلکل ورغ شي. نو کم چینجز چې یا کم ایونټس چې کم کارونه چې په یو سیل کې دننه وشي او د هغې چینجز نه پس د هغې ریپلیکیشن وشي، دې ته موږ اصل کې وایو سیل سایکل. ولې کېږي دا سیل ډیویژن ولې کېږي؟ اصل کې زموږ سره په وجود کې زموږه که فرض کا یو ځای خوږ شي، زخم شي یا یو ځای خوږ شي، بل ریپیرینګ کېږي، یو ځای زموږ خوږ شو هغه دوباره رغېږي، یا فار ایگزامپل ریپروډکشن کېږي، څومره نسل چې دی په هغه کې انکریز راځي، د هغې تعداد سوا کېږي، دې ته موږ وایو ریپروډکشن. انډیویجولز چې څومره سوا کېږي د ریپروډکشن شو. د دې نه علاوه فار ایگزامپل هیلینګ کېږي، زخمونه چې دي هغه رغېږي، همون څومره زخم رغ شي هغه دوباره بیا رغېږي. اوس دا ټوټل پروسس چې کېږي، یا فار ایگزامپل د دې نه علاوه گروت شو، دا ټوټل پروسس چې کېږي په دې کې به زموږ سره نوي سیلونه رغېږي. اوس دا نوي سیلونه به رغېږي څنګه؟ دا به زموږ سره د دې سیل سایکل په طور باندې رغېږي. څنګه چل کېږي؟ اول فار ایگزامپل دا زموږ سره یو سیل دی، دننه دا نیوکلیس دی. اوس دا سیل فار ایگزامپل ریپلیکیټ کېږي، د ځان په شانتې ایگزیکټ کاپي راغی، نو په دې کې به څه چینجز راځي؟ کم کم چینجز به راځي. د دې فار ایگزامپل ارګنیلیز دي، ارګنیلیز ډبل کېږي به. د دې نه علاوه که فرض کا کروموسوم موجود دي په نیوکلیس کې، کم ځای کې چې زموږ سره کروموسوم موجود ده، کروموسوم کې ډي ان اے موجود ده او دا هیریډیټي میټیریل دی، د ټولو نه امپارټنټ میټیریل دی په یو لیوینګ ارګانیزم کې، کم ته چې موږ ډي ان اے وایو. اوس دا ډي ان اے چې کله ریپلیکیټ کېږي، دغه شانتې د دې لپاره به څه انزایم پکار وي، هغه به رغېږي، څه پروټین به رغېږي، د دې نه علاوه به نور فنډامنټل کیمیکلز رغېږي. اوس دا ټوټل کم انزایمز دي یا دغه شانتې نور پروټین دي یا دغه شانتې فار ایگزامپل ارګنیلیز ډبلیږي یا سپینډل فایبر فارمیشن کېږي. اوس دا ټوټل کارونه چې کېږي دا د دې کارونو نه پس په دا سیل څه کېږي؟ ډیوایډ کېږي، ریپلیکیشن به د دې سیل کېږي. دا سیل به بیا ډیوایډ کېږي په دوو سیلونو کې چې هغې ته بیا موږ څه وایو؟ ریپلیکیشن آف دیټ سیل. اوس که تاسو لږ سوچ وکئ نو مونږ دلته دوه خبرې وکړې.
اوس سیل سایکل خو کمپلیټ کیږي خو په 2 سټیجز کې کمپلیټ کیږي. اولنی سټیج به زموږ سره وي انټرفیس. انټرفیس څه ته وایي؟ فار ایگزامپل دا سیل دی، انټرفیس ته مونږ دویم نوم ریسټینګ پیج هم وایو یا ریسټینګ سټیج. فار ایگزامپل زموږ سره دا سیل دی، په دې سیل کې کله چې د ډیویژن نه مخکې په دې کې کم چینجز راځي. څه چینجز به په دې کې راځي؟ څنګه چې ما تاسو ته وویل په دې کې به ډي ان اے ریپلیکیشن به کېږي، د دې لپاره به انزایم رغېږي، دغه شانتي پروټین به رغېږي، د دې ارګنیلیز به ډبلیږي، سپینډل فایبر فارمیشن به کېږي. اوس دا ټوټل پروسس چې کېږي، کم میټیریلز چې د سیل ډیویژن نه مخکې رغول پکار دي، دا ټول چې په کم سټیج کې رغېږي هغې ته موږ وایو انټرفیز یا ورته موږ وایو ریسټینګ پیز. د دې ریسټینګ پیز نه پس دا سیل ټوټل میټیریل د ځان لپاره تیار کړل او اوس دی بالکل سیل ډیویژن ته تیار شو. نو د دې انټرفیز نه پس په بیا زموږ سره څه کېږي؟ ډیویژن پیز کېږي. دویم نمبر کوم سټیپ چې زموږ سره راځي هغه به سي ډیویژن پیز. اوس په ډیویژن پیز کې بیا زموږ سره 2 ټایپس دي فردر. یو ته موږ وایو مایټوسیس او دویم ته موږ وایو میوسیس. د سیل ډیویژن ټایپس دي مایټوسیس او میوسیس. مایټوسیس په کوم ځای کې کېږي؟ دا زموږ سره کوم باډي سیلز چې څومره دي، زموږ څومره د وجود سیلونه چې دي، دې کې چې کوم ډیویژن کېږي دې ته موږ مایټوسیس وایو. او کوم زموږ جرم سیلز چې دي، ریپروډکټیو سیلز چې دي، کوم چې په ریپروډکشن کې هیلپ ورکوي، کوم چې نوې جنریشن ته پاس کېږي، نو هغې ته بیا موږ ریپروډکټیو سیل وایو. نو په هغې کې چې کوم ډیویژن کېږي هغې ته بیا موږ میوسیس وایو. څنګه مایټوسیس کېږي او څنګه میوسیس کېږي، انټرفیز بیا فردر پس کوم سټیجز باندې مشتمل دی، دا انشاءالله موږ په روان لیکچر کې دا ډسکس کوو. تاسو چینل باندې نوی نو چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پریس کړئ چې نوې ویډیوز اپډیټ تاسو ته ملاویږي. شکریہ.